martyred د دې معنی ده شهید. په انګلیش لینګویج کې شهید ته ویل کیږي martyred. MARTYRED martyred او د دې معنی ده د دې مطلب دی شهید. زیاتره خلک داسې وایي martyred خو martyred غلط دی. د دې پروننسیشن تلفظ martyred. martyrdom یعنی شهادت. شهید ته په انګلیش لینګویج کې martyred ویل کیږي خو شهادت ته martyrdom ویل کیږي. martyrdom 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 یعنی شهادت. For example, his father was martyred by pagan. د دې معنی ده د دې مطلب دی چې د هغې پلار کافرانو شهید کړی و. His father was martyred by pagan. His father was martyred by pagan. د هغې پلار کافرانو شهید کړی و. pagan ویل کیږي کافر ته. PAGAN pagan یعنی کافر. manslaughter یو داسې مرګ ته ویل کیږي کوم چې قصدن نه وي. مطلب یو حادثاتي طور باندې چې کوم مرګ وشي هغې ته ویل کیږي manslaughter کوم چې قصدن نه وي. یو وي murder دا هغه مرګ ته ویل کیږي کوم چې قصدن وي او manslaughter یو داسې مرګ ته ویل کیږي کوم چې قصدن نه وي په حادثاتي طور باندې وشي. hostility ویل کیږي دشمنۍ ته. HOSTALITY hostility درې مطلب دی دشمنی. زیاتره خلکو دا هم تپوس کو چې په انګلیش لینګویج کې دشمنۍ ته څه ویل کیږي. په دې وجه باندې په دغه ویډیو کې موږ دا لفظ هم شامل کوو. hostility یعنی دشمنی. For example, this is an old hostility. درې څه مطلب دی؟ درې مطلب دی چې دا یو زړه دشمنی ده. This is an old hostility. دا یو زړه دشمنی ده. hostile ویل کیږي دشمن ته. HOSTILE hostile درې مطلب دی دشمن. For example, they are hostile to each other. درې مطلب دی چې هغه د یو بل دشمنان دي. They are hostile to each other. هغه د یو بل دشمنان دي. دلته په یاد وساتئ enemy هم دشمن ته ویل کیږي. ENEMY enemy درې مطلب هم دشمن دی. For example, he is my enemy درې مطلب دی چې هغه زما دشمن دی. He is my enemy هغه زما دشمن دی. revenge بدلا REVENGE revenge مطلب بدلا اخیستل. که چېرته تاسو داسې ولغواړئ چې زه به بدلا اخلم نو تاسو ویلی شئ I will take revenge. زه به بدلا اخلم. sooner or later but I will must take revenge. بیا د دې مطلب دی چې که نن وي او که سبا وي خو ضرور به زه بدلا اخلم. sooner or later د دې مطلب دی که نن وي او که سبا وي. but خو I will must زه به ضرور take revenge بدلا اخلم. که نن وي او که سبا وي خو زه به بدلا ضرور اخلم. sooner or later but I will must take revenge. نو په دغه یو سنټنس کې په دغه یو جمله کې تاسو ډېر څه زده کولی شئ. sooner or later درې مطلب دی که نن وي او که سبا وي. but خو BUT but درې مطلب دی خو په اردو کې ویل کېږي لیکن. I will must زه به ضرور. MUST must درې مطلب دی ضرور. take revenge بدلا اخلم. host HOST درې مطلب دی قربا. HOST host یعنی قربا. په انګلیش لینګویج کې قربا ته ویل کېږي host او مېلمه ته ویل کېږي guest. GUEST guest یعنی مېلمه. host قربا. guest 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 مېلمه. For example, he is our guest هغه زموږ مېلمه دی. He is our guest هغه زموږ مېلمه دی. You are our guest today ته نن زموږ مېلمه یې. You are our guest today ته زموږ مېلمه یې.